بل خبره دا ده چې کرونا وایرس دی او نورې چې څومره وباګانې دي داسې بې شماره بیماری دي په دنیا کې دي او د کینسر دا هپیټایټس دا ټی بی دا پولیو دا وغیره وغیره خو چونکې د هغې امراضو تقریبا تشخیص شوی دی د هغې ویکسینونه دي که د هغې دویانې دي ادبیات دي ټول معلوم دي کرونا چې دی د هغې اوس تشخیص کیږي لګیا دی دنیا پریشانه ده میډیکل ساینس والا لګیا دي خپل محنتونه په هغې باندې کوي نو انشاءالله دا الله نه دا دعا ده چې زر تر زر به په دې باندې قابو واچولی شي عزیزان محترم زما آخري پیغام په دې ویډیو کې تاسو ته دا دی چې د دې ټولو مصائبو د مشکلاتو د پریشانو نه به مونږ سو خلاصی الله رب العالمین به مونږ خلاصی دا وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِزُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ سچی انسان ترازی مصائب دی کا پریشانی دی کا تکلیفون دی دا د لری کون کے لری کولو والا ذاتم اللہ رب العالمین دی او چی اللہ رب العالمین چاہتا دا خیر ارادو کی اللہ رب العالمین چی پتا باندے دا فپل رحمت سو رہے ہو کی نو دا اللہ رب العالمین رحمت سوک منی کولے شی انسان پا ہر حال کی فپل اللہ رب العالمین تا محتاج دی انسان سره د الله رب العالمین د لمن د الله په دې در باندې د سر اخودونه علاوه بل اس نشته دی نه بل څوک شته دی خالق او مالک پروردگار دی په دې کائنات کې چې څه دي دا هر څه د الله رب العالمین دی مونږ او زمونږ ځانونه دا هم د الله رب العالمین دی الله پیدا کړیو او واپس به مونږ ټول الله ته ځو نو په تقدیر باندې قل لن یصیبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون چې څه انسان ته رسی سچې د انسان سره کیږي که بیماری ده که صحت دی الله فرمایي دا هر څه چې دی الله رب العالمین لیکلی دي سچې مصائب او مشکلات او پریشانی انسان ته راځي دا ټول په تقدیر کې دي او لیکلی دي او انسان به تدبیر خپل طرف نه چې کم احتیاطي تدابیر دي په هر شعبه کې دا به انسان اختیاری او دا غی نه پس به خپل ځان ټول معاملات الله رب العالمین ته حواله کی نو داسې د پریشانی خبره نشته دی الله رب العالمین ته رجوع خامخا وکی دا تسبیحات وای ډیر آسان دی سوره فاتحه آخری درې قل اول آخر درود شریف درې درې پیرې دا سورتونه وای په لاسونه پوکی او په دې خپل ټول بدن باندې راکاږی دغسی یو وظیفه ده لا حول ولا قوه الا بالله ډیره مجربه او زوروره نسخه ده چې کم سړی دا وی الله رب العالمین به اویا دروازې د ضرر په دې انسان باندې بندي کی ادنا یې دا ده چې الله به تی فقر ختم کی مونږ ټول په دې وخت کې په هر حال کې الله رب العالمین ته محتاج یو دا بیماری به مونږ نه سلری کوي تدبیر به کوو دوایی به هم کوو چې کمو خلکو ته دا امراض لا حق دي یا چاته نزله ده چاته تبه ده چاته نور بیماریانې دي هغه ته په کار ده چې د حفظ ما تقدم په طور باندې هغه ډاکټر ته لاړ شي هغه هسپتال کې خپله معاینه وکړي ټیسټ وکړي په دې کې دي هیڅ بدوالی نشته نه دا د شریعت د حکم خلاف ورزي ده بلکې دا عین شریعت دی چې د خپلې بیمارۍ علاج وکړي مدد به د الله نه غواړي ځان باندې به دم اچوي فاتحه به وي نو ټیکولو والا ذات د الله رب العالمین دی نو هغه به خپل دغه کوي هغه خلکو ته په کار ده چې احتیاط کوي چې کمو خلکو ته کف دی ټوخی دی چې اوس ماهرین وایي زموږ د علماء کرامو د دې فرامینو په رڼا کې مونږ ټولو ته په کار دي چې مونږ ډیر زیات نه زیات احتیاط وکړو او په هغې باندې عمل وکړو او بیا د دې احتیاط سره سره چې دی رجوع الاللہ کو و اللہ نا امداد او مدد طلب کو اللہ رب العالمین دے پا ٹول عالم اسلام باندے پا خصوصاً پاکستان باندے اللہ ارحمی گی او سمر بیماران مریضان دی دا کرونا ندی کا دا ہر قسم امراض ندی اللہ رب العالمین دے ٹول و تشفا نصیب کی حرمین شریفین خلق پریشان دی امت مسلمہ پریشان دا داغی حل و میو دے چی اللہ تا رجوع کو
چې الله رب العالمین د دې مشکل وخت نه مونږ تیر کی او الله دې دا ټول عالم د دې کرونا وایرس نه الله رب العالمین محفوظ وساتي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.